قدرمن ملګرو سلامونه می قبول کړی د کابل افغانستان د ورستي حالات په باره کې تاسو سره تازه معلومات شریکوم چې داسې اوازې دي اشرف غنی واک پرې خود او تسلیم شو خو حقیقت څه دی په همدې ویډیو کې درته ټول معلومات درکو چې ټوله معامله څنګه شوې ده د سورزونه چې د افغانستان په مختلفو ځایونو کې د افغان حکومت او مخالفینو جنگ روانو چې سول سوال پر لپسې ونیول شوې او هلته هیڅ جنگ هم نه شو خپل ورته تسلیم شول چې بیګا د ننګرهار ولسوالي هم همدغه سي ورته تسلیم شوی دا او واک سټوډنټس ته سپارل شوی او خو سټوډنټس هم والیانو گورنرانو او پوجانو او نورو ملکی خلکو ته هیڅ نقصان نه رسولی او هغوی ته همدا سیافا یا بخنه کړی ده او دا اعلان هم کړی دی چې نن د بخنې ورځ ده بل اړخته سټوډنټس دا بیان هم خور کړی دی چې موږ به کابل ته زور زبردستی سره نه ننوځو ځکه نه غواړو چې خلک دې مړه شي او یا دې د خلکو مالي او ځاني نقصان وشي ځکه چې په کابل کې ډیر زیات خلک ژوند کوي خو اشرف غنی چې تر اوسه پورې استعفا نه ورکړي هغه هم خپل استعفا وړاندې کړه ځکه چې سټوډنټ سره مخامخ خبرې روانې وي اوس خبره داسې شوې ده چې شپږ میاشتې به اور بند وي تر شپږو میاشتو پورې به موقت حکومت وي او پس تر شپږو میاشتو به بیا د بل حکومت لپاره صدر منتخب کیږي چې دا خبرې تایید شوي هم دي چې د افغان حکومت او سټوډنټس ترمنځ خبرې روانې وي او دا خبرې همدغه موافقې ته رسیدلې دي ځکه چې اشرف غنی هم نه غوښتل وینه توی شي او یا بیګناه افغانان ووژل شي قدرمنو دوستانو تر اوسه پورې نوی صدر نه دی ټاکل شوی همدا معلومات تر اوسه تر موږ را رسیدلي وو چې تاسو سره مو شریک کړل د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم تر بیا مو په لوی الله سپارم د الله پامان.